ته کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت. او د دې حکم مقصد دی میراث تقسیمول، تقسیم المیراث بالقانون الشرعي، شرعي قانون مطابق میراث تقسیمول. خو دې آیت باره کې موږ ویلیو ما ننسخ کې موږ راوړیو چې دا کوم آیت دی او په دې کې کوم حکم دی چې سړی کله مړ کېږي دا به وصیت وکړي چې زما مور او پلار له پکې دومره ورکوي او زما خپلوانو له پکې دومره ورکوي. د والدینو او د اقربینو دپاره به وصیت کوو. نو موږ له سورۃ النساء د آیت نمبر 11 او 12 په وجه باندې دا آیت منسوخ دی. یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. یو مشهور حدیث ته چې الا لا وصیت لوارث، خبردار د وارث لپاره به وصیت نه کوي. د اسلام په اول کې خدا وا چې کله به سړی مړ کېدو قریب الموت بشو نو وصیت پې وکړو. نو کتب علیکم پر شوی دی په تاسو باندې اذا حضر کله چې نږدې شي احدکم یو تاسو ته الموت مرګ، چې مرګ تر نږدې شي ان ترک خیرا کده پرې خو دی او مال، ان ترک خیرن کمال پرې خو دی او خیر کمال پرې خو دی مال ست ویل کېږي. نو عبد چې کم از کم 80 دینار خو سره 80 دینار ته خیر ویلې شوی دی. مال خو 20 روپۍ ته مې خو دینار ته وي. امام طاووس وی 80 دینار ته خیر ویلې شوی دی او بعض علما په کې 10 دینار ته ویل دي. بهر تقدیر دومره پیسې دي چې په عرب کې هغه خلک تقسیمای وستلو 50 روپۍ څوک نه تقسیم هغه ته خیر نه ویل کېږي. دا 80 دینار او 10 دینار او 80 دینار دا خلک تقسیمای. نو مال چې پاتې شي نو الله وی ان ترک خیرن کمال پر خودو الوصیتو، دا الوصیتو نائب فاعل کتب ده فرض ده پر شوی دی په وصیت للوالدین د مور او پلار د پاره ولقربین د خپلوانو د پاره بالمعروف، د معروف طریقې مطابق، د معروف طریقې مطابق. معروف طریقه دا چې ډیر زیاته باندې کوي چې پلار لډیر ورکی مور لکه ورکی، مور لډیر ورکی پلار لکه ورکی، یا خپلوان لورکی مور پلار پریګ دی، مور پلار پریګ دی خپلوان لورکی. دا معروف طریقه نه ده. حقا المتقین دا من لازم کړه متقیانو باندې. دا حکم مال منسوخ دی. ننسخ د پاره وجه صدا او دا غي وجه علما دا بیانای چې دې کې ظلم بیا شروع شو. ظلم دا چې والدینو لپاره میراث کې وکله حصہ مقرر شو، لا زامن مکمل منسوخ شو. زامن له بنه پر خدلا چا به د مور پلار سمینه او زامن سمینه نه وانه مور پلار له ډیر ورکړه، زامن ته کم پر خدلا یا به مور پلار له ورکړل بچي به محروم کړل. دینه وردا چا به بچو له ورکول مور پلار به محروم کول، چا به خپلوان له ورکول مور پلار به محروم کول. دا ظلم چون کې شروع شو، لہذا الله خو ظلم نه پریک دی. نو دای منسوخ قبل حکم راغی. بعض علماء لیکلي دي چې آیت نه منسوخ، اگر چې جمهور په نس دا منسوخ دی. کوم علما چې وی دا نه منسوخ نو هغه دلته دا معنا کوي چې دلته د وصیت نه دلته د دې وصیت نه مراد دا نه دی چې مور پلار له خپلوان له زما مال ور کوي. د دې مطلب دا دی چې په دې وصیت باندې په دې تقسیم المیراث باندې وصیت وکړي. چې دا قول دوم راجح نه دی، علماء کړی دی. ریت مطلب دا دی چې کله سړی مري دا بچي براغون کو ورته وایي چې ګوره زما د مور پلار په مال کې صدا، زما د بچو په کې صدا، زما د خزي په کې صدا، زما د لور په کې صدا. نو ګوره تاسو به زما د مال تقسیم کړئ. دې مطلب وې دا دی. نو دا تعبیر چې لکه لو کو نو بیا منسوخ نه دی. دې سره بعض علماء دې مطلب دا دی چې دا مور او پلار نه مراد کافر مور او پلار دي. کچرتا مسلمان مری او مور او پلار کافران دي نو دا خو قانون دی چې لا يرث القاتل المسلم، قاتل د مسلمان میراث نشي وړي، مسلمان د او مسلمان د کافر نشي او کافر د مسلمان نشي. او دا مور او پلار خو میراث خور نه دي. لہذا دې بچو ته وي تاسو د مور او پلار نو کافر دي خو مور او پلار خو دي. لہذا دا ان شاء الله سورۃ ممتحنه کې رام شي چې کم مور او پلار هغه د بچي په دین کې رکاوټ نه جوړيږي. دغه څخه کړه به جایز ده. لکه اسماء رضی الله عنها هغه دلیل دی چې مور راغله او دا مور ولا د دې پلار طلاق کړي وا، ابو بکر صدیق طلاق کړي وا او به څه تحفه محفه راوړې وي د حضرت اسماء کرا. نو دروازه وټکول وې سو کې وستا مور یما. نو هغه وخت کې ممتحنه نه ویني راغله وا. نو ولمن خو نبی علیہ السلام منع کړو چې د کافرانو سره تعلق نه ساتي. ته خو کافر ای زم د نبی علیہ السلام ته پوس کوم چې تا کور ته پریدم کور ته پرېندم. نبی علیہ السلام چې کله لاړه نو هی راځه چې لا انهاکم د دې خلکو الله تاسو نه بندي. لہذا به اجازه ورکړه تحفه ته بیا واغستلې. نو دا غي احسانات کول جایز دي. نو دا مور پلار چې کله د بچی په دین کې او په اسلام کې رکاوټ نه جوړيږي نو بیا هم دا غي احسان کولای شي او داته مراد دي. او اقربین، نو اقربین مبارک خو سم دا حکم شتا چې سړی
د غیر وارث لپاره وصیت کولی شي د غیر وارث لپاره وصیت کولی شي او دا غي قانون دار د درې میسې نه زیات نه کوي درې میسه په ثلث کې ولا کولی شي د مشکات کې حدیث ته نبی صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې یو ملګری واغ وفات شو نو شپږ غلامان او شپږ غونډه آزاد کړل وي تاسو ټول آزاد یې او چې زموږ شوم تاسو ټول آزاد دي میراث د دې حکم وکړو وصیت وکړو نبی صلی الله علیه وسلم ته خبر شو بلا غلامان الله راولي چې غلامان راوستل دوه ودرول دوه نه درې جوړې دي جوړې کړلې نو پاغه کې هغه دوه لګل وي تاسو آزاد او سلور ته تاسو ردی سړی د بچو میراث یې ویل چې کله سړی مړ شو د په خپل مال کې صرف د درې میسه حق دی چې وصیت پکې وږي دا دوی سره بچو دي د درې میسه نه زیات څو وصیت نشي کولای نو دا د اقربین لپاره وسم دا وصیت شته خدا وا د درې میسه وي بیا آیت منسوخ نه دی خو د جمهور مذهب دار چې دا منسوخ دی او دا راي د عبد الله ابن عباس بهم دا فمن بدله بعد ما سمعه اوس وصیت خو یو حق شرعي دی موسی دی واغه وصیت وکړو او کم خلق چې ورته ناشتي وصیت واوریدو او چې وصیت کله غوي واوریدو نه غوي دا وصیت بدل کو میت یو شان وصیت کړو او دی خلق وصیت بدل کو نو ګناي په چا باندې دا نو فینما اثمه علی الذين يبدلونه چې چا بدل کړلا نو ګناي پد ده لاندې په بل 182 نمبر آیت کې ورش چې په یو صورت کې وصیت بدلول بیا ګنا نه ده هغه کوم وصیت ته چې د میت د ظلم وصیت وکړو ظلم وصیت وکړو یا یو میراث خوره د خپل میراث نه محروم کو یا د خپل مال وصیت وکړو چې دا د ګناه په ځای کې ولګوي نو کم کسان چې ورته ناستو هغه قصدن عمدن سو کو بدل کو قصدن عمدن دې د پاره چې دا خو د دې بچو تم نقصان دی او د تم پکې نقصان دی نو دا وصیت بدول بالکل جایز دی لکه یو سړی واغ ویل چې را زما مال چې کله هم ځکه لمر شو ما زما د ټوله پیسې براوالي او یورپ کې چې کومه شراب خانه ده هغه له وقف کړي نو دا وصیت دا بدلول پکار دی ځکه بچي به سکه مکه چې حلال مال دی بچي خو دویم نمبر دا وصیت بدلول جایز دی چې یو سړی وصیت واوریدو خو بیا د نهیر شو قصدن نه دی بدل کړي خو ير دي تی وصیت بدل کو دې دوانو کسانو باندې بیا ګناه نشتا دغه بارک لاندې حکم روان دی فمن بدله چا چې بدل کو دا وصیت بعد ما سمعه رستو اغنا چې خپې پوي شو سمعه معنا علمه بعد ما رسل اغنا سمعه چې خپې پوي شو فانما يقينا اثمه گناه ده على الذين باخل قبان لا يبدلونه چې دا وصیت بدل کړي دي فانما اثمه يقينا گناه ده تبديل على الذين باخل قبان لا يبدلونه چې بدلی دا وصیت ان الله بشکل تعالی سميع اوریدن کړي علیم په هدا لحاظ وصیت مبدلوي فمن خاف من موسن اوس دا دویم صورت فمن خاف هغه څوک چې پویدو یا یریدو خاف په معنا د علامه باندې هم راغلی دی هغه څوک چې پویدو ممو سن د وصیت کوونکی نه په وصیت کې جنفن او اثمن جنفن او اثمن جنف لیکيږي چې په غلطۍ کې یو طرف تمایل شي الجنف المیل په غلطۍ کې یو طرف تمایل شو د وصیت صحیح کو غلطي ته وشول او بل طرف ته دا وصیت دنه لاړو نو فمن خاف سوک چریدو ممو سن د وصیت کوونکی نه په وصیت کې جنفن د خطا او اسمن گناه ته وي خدا قصدن جنفم گناه ته وي اسمم گناه ته وي خو جنف دا خطا گناه ته وي او اسم قصدن د سمانا وکا فمن خاف سو چیرې دو مم موسین د وسید کون کنا جنفن د طرفداري په خطا سرا جنفن د طرفداري نه په خطا سرا او اسمن یا د گناه په قصرا فاصلها بینهم دې سړو کې او سړی اصلاح وکړه په ما بین دغه بچو کې دغه مړی کې فلا اثم علیه نشته گناه په دبانې ځکه اصلاح وکړه وصلو خیر د صلح پټیم کې دروغ جائز دی بیا ان الله بشک الله تعالی غفور بخون کې رحیم همیشه مهربان دی